انا قلت له ابراهيم ما مش جاي معاك. عبد الله، يا عبد الله، عبد الله شيرينج اول وقع البدري هتبيعت اليوم بص في برو انا ده جی بالکل څنګه چې په پورا ملک کې دا ووټونو ورځ ده نن او په پورا ملک کې هر سړی راوځي او د خپل ووټ چې دی نو د هغې د رایې اظهار کوي. دې وخت کې زه د سوات په پی کې سات حلقه کانجو کې په یو پولنګ سټیشن کې دننه ولاړ یم چېرته کې چې تاسو کتلی شئ چې خلک په ډېر زیات ګڼ تعداد کې راوتي دي او خپل ووټ چې دی نو هغه به دلته پول کوي. که زه تاسو ته دننه د کوم چې د پولنګ سټاف دی د هغې خبر وکړم نو بھرپور انتظامات دي د پاک فوج سره سره د پاک آرمی سره سره چې دی نو د سوات پولیس او د هغې سره سره د آرمی چې کوم د پاک فوج چې کوم جوانان دي نو هغې بھرپور طور فرایض چې دي نو هغه سره انجام کوي. که زه چې کوم خلک چې کوم د ووټ دپاره راځي چې کوم پولنګ والا عملیه ده نو هغې دا وایي چې د دې د چې کوم کار دی نو هغه مونږ ډېر په تعاون سره کوو په کوآپریشن سره د خلکو کمنټس هم تاسو واورېدل دلته کې چې دی نو خلکو له دوه پیپرز ورکړی کېږي یو سپین کاغذ دی او یو شین کاغذ دی. پرون هم مونږ خپل ویورس ته ویلي وو چې کوم سپین چې کوم کاغذ دی دا د پروینشل اسمبلی د صوبایي اسمبلی دپاره د دې ووټ دی او کوم چې شین کلر والا کاغذ دی نو دا د قومي اسمبلی دپاره دی. د هغې نه پس چې څوک هم چا ته هم بیلټ پیپرز میلاو شي نو دغلته کې چې دی نو دا انتخابي نښه لګولو زیږی دی دلته کې چې دی نو دا کس خپل مخصوص کینډیډیټ چې کوم دی نو هغه ته سټیمپ ولګوي. د هغې نه پس چې دی نو دلته ورته د پولنګ عاملې دوه قسمه باکسز کېښودي یو ګرین باکس او یو وایټ باکس. دا یو ملګری دی د خپل چې کوم کینډیډیټ دی نو هغه د ورته ووټ ورکړو دی به اوس تاسو ته دلته وښایي چې کوم ګرین کوم چې شین کاغذ والا ووټ دی نو دا به تاسو شین باکس ته اچوئ. دا د نیشنل اسمبلی لپاره کوم چې سپین کاغذ دی نو دا به تاسو سپین چې کوم باکس دی هغې ته اچوئ. بهر ته وځو د خلکو نه کمنټس اخلو چې هغې څومره سیټیسفاید دي پولنګ ایجنټس هم چې دي نو هغې دلته ناست دي د خلکو او د پولنګ سټاف سره پوره پوره کوآپریشن کوي. بهر د خلکو نه یو دوه درې کسانو نه تپوسونه کوو چې هغې څومره سیټیسفاید دي او څه ویل غواړي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ماما جی دا ته ووایه چې نن د الیکشن ورځ ده څنګه ګڼئ د ملک دپاره دا څنګه ورځ ده؟ جو د ملک دپاره خو نن دا ډېره اهم ورځ ده. په کار ده چې هر سړی په سوچ سمجھ سره کمدنه خپل انتخاب وکړي د روانو پنځو کالو دپاره کمدنه هغه کس له ووټ ورکړي کوم چې د ملک د مشکلاتو نه د ایستو اهلي او په دې کې چې کوم دی نو په کار ده چې موږ خپل ذاتیات یا داسې دغه نه استعمال او صرف د ملک دغه ته وګورو. کوم چې انتظامات دي د هغې نه تاسو مطمئن یې که نه؟ بالکل ډېر ښه انتظامات شوي دي او په ډېر اعلی طریقه سره چې کوم دی نه په ډېر عزت سره خلک دغه کوي او څه قسم مشکلات پکې راځي چې کوم یوت دی کوم ینګ جنریشن چې دی نو هغه چې کوم یوت دی د هغې نه تپوس کوو چې هغې څومره سیټیسفاید دي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بای نوم دي څه دی او ووټ لا راغلی دا ورځ څومره لازمي ده د ملک لپاره؟ دا زما نوم نعمان رشید دی او دا ورځ چې ده زموږ د مت مستقبل سره تړلې ده او هر سړي له پکار دی چې ووټ ورکړي او هر سړي له ورکول پکار دی چې کوم هغه ته ښه ښکاري چې د هغه دپاره ښه دی او د څه چونه اهمه خبره چې د ملک دپاره ښه دی. څه ګڼئ تاسو په خپله یوت چې نو هغه د چا سپورټ کوي تاسو چا له ووټ ورکوئ؟ نه دا خو زه تاسو نه شم ویلی دا راز دی تاسو مینشن کول نه غواړي. مخې ته د بل یو ملګري نه تپوس کوو چې هغې څومره سیټیسفاید دي د دغه نه بل دې لاین نه کې د یو ملګري نه تپوس کوو چې السلام علیکم. بای نوم دي څه دی او څنګه دا ورځ چې دا د الیکشن ورځ دا ته څنګه ګڼئ نن؟ زما نوم زیولا شوه الیکشن ورځ خره جی ورځ خره راځي بل چانه چې نور چې کوم ملګري دا غي نه تاسو کو او دلته چې د سواد چې کوم پی کې 7 دی دا غي آزاد حیثیت باندې الیکشن لړاوي فیاض خان دا غي سره خبرې کو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اولنې تاسو نه چې دا کوم چې نننې ورستاسو د ملک د پارا څنګه غني سوال غواړي.
بسم الله الرحمن الرحیم شکریا دا کو استادو او ظاهر خبره دا چې د ملک لپاره د نوی قیادت چې کوم د ټاکنو سلسله دا روانه ده او د ټول نغټر خوشاله خبره ده چې اره د سکیورټی چې کوم تنظیمات یې هغه موږ وکړه ناغه الحمدلله ډیر برابر دي او د آرمی چې کوم جوانان دي او کوم د پولیس ځوانان دي نو هغه ولاړ دي نو زه دا وایم چې دا خو د ملک لپاره خوشاین خبره ده او انشاءالله او که په صحیح معنو کې یوت چې دی یوت هغه خپل حق استعمال کوه نو زه درته وایم چې یو بهترین چینج به په دې ملک کې راشي او د سایلو په کمی تاسو په خپل هم د سوات پی سیون نه کینډیډیټ یې الیکشن لړه وهئ څه مو خیال دی تاسو به د دې علاقې نه که سوچ موږ وکړو نو په آزاد حیثیت سره تر پورې څوک نه دي کامیاب شوي تاسو څه ګڼئ چې نننی ریزلټ نننی ماښام به ستاسو د کامیابۍ نوی دروړي که نه انشاءالله او زه خو د خپل الله تعالی د دره ډېر زیات پر امید یم هغې مناظر تاسو وکتل د سکیورټي چې دی نو ډېر بهترین انتظامات شوي دي په پوره سواد کې تھرو آؤٹ زه ووایم نو په پوره سواد کې تقریبا 2828 په پولیس تعینات دي بل مشن کې به ملاقات کوو دغه ټایم پورې د خپل ځان خیال ساتئ د الله په امان دوبارہ